مونږ پرون په ډیټابیس فنکشن باندې خبرې وکړلې چې مونږ سره ډي سم ډي ګیټ او ډي کاونټ ا ډي ایوریج دا مو ویل. اوس مونږ سره انفارمیشن فنکشن دی په دې کې اول نه انفو فنکشن دی، به له از ایون دی، از اورډ دی، از ایرر دی راسي. اول لازم انفو تا انفو نوم نم ظاهر د انفارمیشن مونږ ترا کوي مساوي انفو لیکا انفو او بریکټ شروع کا ما ته وی تعالی سباره کې معلومات درکا، معلومات خو دې پکار دي خو د سباره کې معلومات درکما. نو زه دم چې ما د وینډوز باره کې مال راکا او اس ورژن تلاندې راخته ش ټیپ بٹن وه انټر کا نو ته په خپل وی تاسو را کوم بیت وینډوز انسټال لپستا کمپیوټر کې داغه ورژن هر څه ته بای ډیفالت فیلا دا وینډوز ورژن دی. نو دا او انفارمیشن څه کار کوي بس تعالی فقط معلومات تر درکې دا څنګه انفو. بل از ایونت مثال مالک لی چې دوا درې ملي کړی دي زه دې کولم از ایکوال ټو از ایون زم آیا دا عدد څه دی ایون دې کنه دی ایون څنګه انټر کما نو ماته چې ټرو ځکه دا جفت دی او چې څنګه ځلان دې زه ډرایګ کما نو بل دا وی فالس ځکه دا خو جفت نه تاق دی. نو ته سوچ کې دا اوس موږ څه لپاره استعمالو یا دې تاق یا دې جفتی صحیح ده. سبا ز تاسو ته په ډیټا ویلیډیشن کې اوسو مطلب یو دی اوسو کنډیشن شرطونه لګو باقي هم دا څه کارول کیږي یعنی دا بل فنکشن کې مونږه کارو صحیح ده. دا غشن از اورډ زه دم چې از ایکوال ټو از اورډ چې کله دا انتخاب کوم انټری کوم دا ماته چې فالس صحیح کنه زلانه ډرایګ کوم دا مل ماته چې ټرو ځکه دې مطلب دا و د از ایون آیا دا جفت دی او نو ټرو راوي نو ما ودی چې آیا دا تاق دی نو دا و چې نه نو دا خو جفت دی ځکه فالس وای کنه او ما ودی چې آیا دا تاق دی نه دی کنه دا خو نه جفت دی کنه ځکه ما ته فالس راکنه دا تاق ځکه وای او صحیح تاق دی. بل فنکشن دی موږ سره اس ایرر دی او اس ای ار ار دی موږ سره دوانه یو کار کوي. مالک لی مثال دا یو ایرر ما راوس بخپله نو زه کوم از ایکوال ټو اس ایرر آیا په دې کې غلطی شته څنګه انټر کوم ماته چې ټرو شته دی از ایکوال ټو اس ای ار ار آیا دې کې غلطی شته یس دوه سیم کار دی چې آیا دې غلطی شته کنه شته په دې کې او اس ایرر نه سیم کار is equal to f का चार तपदे सेल is error पदे सेल की शो यानी गलती पैदा शोला नो कामा दे शिकार वो कि तो कि ची error is found और कना शो error डबल क्वेट्स को तो लिखा error not found सच और सच लिखी error found तो error पक्की देखें f function के अक्सर दाढ़ी ज़्यादा मुंकार हो s blank as text so them is equal to s blank आया दासिल खाली दी enter true खाली देगा ना तो जब कि r सो लिखम दा वो false जब खाली न दे सही शो दासिल मुलाकात बिया वकील एस टेक्स्ट अल्तमाली के जिसल लाने में लिखे जिसे अली जो तुम इज इक्वल टू एस टेक्स्ट आया दासिल शेर मुसरा टेक्स्ट दे वो ना false जैसे कि लाने रेकम दा वो ट्रू से कहते कि टेक्स्ट मौजूद है और दा तासु तमा पदी डेटा वैलिडेशन की पदी कस्टम की करे हो दा फार्मूला मा कर रहे हो आगे दौड़ पीछे छोड़ माद से वही लियो जिससे मालिक ली ची नेम और दलते लिखो मचे सैलरी नो पदे सिलनो की खोस मुख्तलिफ बंदे से शर्त नश्त नहीं
که یو کس راځي نیم کې لیکي 1200 او سیلری کې لیکي خان نو آیا دا باندې خو بندیز نشته لیکلی شي خو زم چې نه صرف او صرف دې کې ټیکسټ لیکل شي او په دې کې نمبر ولیکل شي نو دا سره به انتخاب به کې ما ویلو ډیټا ته بلاړ شي ډیټا ویلیډیشن باندې به کلیک کی او دا غي نه پس په کسٹم بواخلی او په دې کې بوري کې چې مساوي اس ټیکسټ بریکټ به شروع کی او دا ټول سره به انتخاب به کې بریکټ به پسې بند کی او دا غي نه پس بداو کېږي اوس په دې سره کې ځلې کوم چې سه خان صحیح شو لیکم سجاد لیکم 1200 نو دا فرموله ما دلته کارولیو او دغه شانتي نمبر از ایکوال ټو زما از نمبر آیا دا نمبر دی انټر صحیح شو کنه دا فرض ده دا نمبر نه دی نو ما په دا فرموله دي چې کارولیو ډیټا ویلیډیشن ترانه کسٹم ته او په دې کې متلیکل چې از ایکوال ټو از نمبر بریکټ به شروع کړو او دا غي نه پس میسج انتخاب کړو ورته بریکټ کلوز اوکے اوس دې کې لیکل شي 1200 لیکم سجاد نو لیکل نشي کولای ته بل اس فارمولا ما ولیکل چې یو فارمولا ما ولګوله مطلب لکه مثلا 200 او ته ولیکل چې 300 از ایکوال ټو سم او دا ټول انتخاب کړئ زه ته از ایکوال ټو اس فارمولا ویم دا یو انټر کا ما دې کې فارمولا شته کنه شته فارمولا یې درته وخدا فارمولا ټیکسټ می واغسته چې څنګه دا انتخاب کو انټر کم چې دې کې کومه فارمولا لګې دي بتا ته دې څه وخت is equal to graph of formula text کوم څه کې چې فارمولا لګې دي به انتخاب به انټر وکي اتوماتیک دلته ماغه فارمولا دل درکې چې کومه فارمولا په کې تعالی لګولي زم is equal to say cell then cell اصل سره نو دا زموږ سره د انفارمیشن فنکشنز په مایکروسافټ ایکسل کې مونږ چې دا فارمولا کله استعمالو فارمولا ولیکو به لیست راشي کنه فارمولا کړي بیا هغه مونږ انټر کوو هغه ایرر ورکړي فارمولا ته کې پلی نشي لکه از ایکوال ټو سم زو ما سم انټر وو انټر مو ټیب وو ها ټیب وو ټیب بس پر ټیک کیږي ها دا څه ورایي